د پیغمبر سلور لوریانی واده شوی د ځان له مستقل موجوده اصلوره ملور علی له په نکاح کې ورکور دا غینوم فاطمه او چې کله نکاح شو کله په علی رشتہ وغوښتم الته علی ناز د رسول الله مبارک تشریف پرما دي صحابه ټول ناستی نو د ادب الفاظ دادی رشتہ بسنګ واړی الخ خپل رشتہ په خپلم غوښتی شي خو به الفاظ ادبی او سره دا نستا خو چار بیت دی حد تراورې چې ما مال لور بدی مال راکو ما مال لور او کاکا لور بدی مال راکستا خو سندرم دی حد تراورې لور بدی مال راکو لور بدی مال راکې دا حیا دا دا ثقافت دی پختو دې ته وای علی سیف د فاطمه رشتہ چې غوښتا دا الفاظ د ادب دی حضور زما بچپن ستاسو خدمت کې تیر شوی زما پلار ابو طالب صاحب وفات شوی تا باقی ژوند نو ستاسو په خدمت کې تیرول غواړم انداز آداب سیدی کنه دی دین ادب زده کا زما نبی درې جملې فرمایي علی اهلا وسهلا مرحبا خلق چاجی سے برازی دای لیکری د مدرسے چ دستربندی لیکری اهلا وسهلا مرحبا تا پدا غزه ٹھیک دی خو محل یې نن پیجنا د اهلا وسهلا محل دستربندی کې ندی اجی سیب کی راضی ال تن دی خلق ته موست ویلکم د پار ندی د اهلا وسهلا مرحبا دا هغه وخت زمان نبی فرمایلی کله چې فاطمه علی ته په نکاح ورکوله اور پته به ترجمه نه پته ولګي علی اهلا ته دې اهل چې فاطمه دل په نکاح کې درکم اهلا او دیم جمله صدا وسهلا فاطمه درکول کې پتا باندې زه د ډیسټریکټ د نکاح رجسٹرارم توجه وسهلا فاطمه درکول کې پتا باندې بوجو سهلا سهلا د پیغمبر نور واده کیږي زوم ته وي پتا به بوج نه کړم پښتونه ستالور چې واده کیږي ته زوم ته کینا اونیکا لستو له سونه اونیکا زمکا اونیکا اراضی اونیکا حصہ مسای مکان اونیکا 5 لاکھ روپے اونیکا نخ اونیکا موجل اونیکا غیر موجل اونیکا اونیکا اے مغنیا اونیکا دې مور پسې اونیکا ستالور واده کیږي ته نکل کې پیغمبر لور واده کیږي زوم ته وي وسهلا ادرې ما خبره وکړه مرحبا ادرې ما خبره او چې تواز مبارک دشا نه زوم ته پہله مبارکي سخر ورکړه چا ورکړه نه تاسو ټول دی عبد الله ته مرحبا وای ولی ما سبا ده کنه سبا ده چې چا مرآ بل ورځ ده سبا ده چې چا مرحبا نه ویل کنه ولی ما په بند وای دغه پر مرحبا وای دغه پر مو یو کده ولی می د لالچ د پر بولو بولو مرحبا په سنت طریقه به ودونه کو غانه بجانه پرې دې دم ته پرې دې الله دې مولا ته فکر راکړي پرې دو او یو خبره دارس کوم چې په نصیحت کار ونه شو کنه علما او ته درخواست کوم چې په نصیحت کار ونه شو نبی یو مذهب پنځم مذهب دی ولاکر تکبیه الاشاره والکمثل کو تکون ولور او بیا چې هغه مونږه کومه طریقه اختیار کړی او د بیا سره په نصیحتونو کار نه کیږي په تقریرونو کله کله لګ راوي شو یو مضبوط کو تک را واخله د اولاد بچي حق دادي چې بچي پیدا شي نوم ور لکې دا خه تربیته کو نمبر 3 بچي له واده کده د بچي حق دی واده بول پلار کوي څوک بکړي دی پښتنو ټکړي دا شریعت مسله دا چې زوی له واده وکا الکان لګ خوشاله شي تاسو سپورټ کوم خو ماته لګ متوجه شي زوی له واده وکا نبی او ته چې بچی په ما دی حق واده می درلو کو اوس تکړه شه ځان لا غټا ته پښتنو الټا کړی دا د ایزي ته وی او غټا چې واده درلو کم نه ته پلار د چي شي تاسو دا جی تاسو کا کای دا په ګناهونه کې مبتلای دا د امریکای پیغام دی امریکوي بهای عام کې زمانه به پرمای حیا عام کې امریکوي زنا عام کې زمانه به پرمای نکاح عام کې امریکوي د مسلمان جنازه کې شرکت وکوا زمانه به پرمای جنازه کې شرکت کوا امریکوي د مسلمان بیمار پرسی مکوا زمانه به پرمای د مسلمان بیمار پرسی کوا امریکوي لاس باندې ملاوخه چی پټ پاسې را رکھیے وای کنه وای تاسو موبایل کو سپورې تل راتل کنه چی پټ پاسې را رکھیے ځان ځان لشه زمان نبی فرمای د ځان نمونه د جمع منز اب ځان دی